ریزګل وای مور او پلار پرته له خبره دا دغه سړی ته ورواده کړه. دې ته ویل سوی و چې دا اسلام دی او میړه یې مسلمان دی او همدا به د دوی لپاره ښه اقدام وي. بله زما مور پلار زما اوس چا پرې کړی؟ بله اوس میړه پرې کړی. شوار شوار میړه دې پرې کړه؟ بیا چې میړه بیا چیر لاړ؟ میړه مې ولاړې. بله زه پرې شولم پر هلته د خاتون پر دښې پرې شولم. بله ته چیر لاړ؟ مېمنې ته ولاړې. چیر ته چیر لاړ؟ بله زه ولاړم مېمنې ته. مېمنې ته چې ولاړم مسلمانانو ډېر خواري را وکړه، زحمت یې را وکړه، دوا را وکړه. له هغه ځایه ریزګل کابل ته یوړل سوه او د افغان چارواکو پر غوښتنه ترکیې ته د درملنې لپاره انتقال سوه، ځکه چې د مخ او پزې د بیا رغونې عملیاتو یې په افغانستان کې امکان نه درلود. روغتون ویلي په ډېرې اسانۍ سره د درو یا څلورو اونیو په اوږدو کې د ریزګل پزه پر مخ پورې د عملیاتو له لارې نښلولای سي.